غورا ملګری. کتاب د پوهې سرچینه او د افکارو د بدلون وسیله ده. په ژوند کې هر راز بدلون په افکارو کې له بدلون څخه پیلېږي. که غواړئ چې په افکارو کې د مثبتو بدلونونو پر مټ په ژوند کې مثبت بدلونونه تجربه کړئ، کتاب مو د ژوند ملګری کړئ. د هسک څښتن په سپېڅلي نامه د سپوږمۍ راډیو درنه اوریدونکو او د غوره ملګري د خپرونې مینهفالو، زما سلامونه او مینه ومنئ. روغتیا مولو پاک رب نه غواړم، خوښیم چې یو ځل بیا په نننۍ خپرونه کې ستاسو درانه خدمت ته حاضر شویم. قدرمنو دوستانو، د کتاب نننۍ برخه له دې ځایه پیلوو. د ژوند لوړې ژورې له عاطفي اړخه د ځواکمنو کسانو ژوند نشي کنټرولولی. کله چې ماشوم وم دا متل مې زده کړ: هغه څوک چې د خپلو عاطفو واک لري تر هغه چا ځواکمن دی چې یو ښار یې نیولی وي. نه پوهیږم چې د یو ښار نیول به څومره ستونزمن کار وي، خو پوهیږم چې د خپلو عاطفو واک څومره ستونزمن دی او دا هغه څه دي چې د ترلاسه کولو هڅه یې کوم. زه غواړم احساسات مې کنټرول کړم، نه دا چې احساسات مې کنټرول کړي. یو وخت مې د چا په اړه یوه کیسه اورېدلې وه چې د ګلف له مشهور لوبغاړي سام آسین سره یې یو میدان لوبه کړې وه. پاول ګوډال کې آسین ښه امتیاز وانخیست. کله چې د دویم ګوډال پر لور وخوځېد، آرام او ویې ویل: همدا دلیل دی چې د لوبې لپاره 13 ګوډاله په پام کې نیول شوي دي. آسین په هغه ورځ ډیر بریالی و او اجازه یې نه ورکړې چې یو ټیټ امتیاز د هغه د عاطفو یا لوبې کنټرول په لاس کې واخلي. د رهبری د پایل په لومړی ورځو کې مې وښوونکي راته وویل: د یو رهبر په ژوند کې هیڅکله دوی پرله پسې ښې ورځې نشته. دا چې دا خبره څومره رښتیا ده، خو اوس چې کابو اویا کلن یم، ویلی شم چې د هیچا په ژوند کې دوی پرله پسې ښې ورځې نشته. هره ورځ داسې منفي شیان لري چې زموږ عاطفي له ګواک سره مخ کولی شي. ښایي وپوهیږئ چې موږ باید دې مسئلې ته اجازه ورنه کړو چې موږ زړه تور او روحیه مو له منځه یوسي. خو پر دې هم پوهیږئ چې ښې ورځې مو هم باید لوړ پروازی نه کړي. بریالیتوب په موږ کې د ځان خوښۍ حس راپیدا کوي او موږ فکر کوو چې هر څه به په خپله ښه پر مخ ولاړ شي. په همدې دلیل به د خپل بریالیتوب پر تخت کینو او هڅه به کوو هغه څه چې لرو یې وساتو. فکر به کوو چې نور نو هدف ته رسیدلی یو او له سخت کار کولو به لاس واخلو. په پایله کې به دا لوړې ژورې موږ له واقعیته لرې او له کار کولو به مو وغورځوي. اوس نو څنګه کولی شم د دغو لوړو ژورو اغیز محدود کړم؟ زه د 24 ساعتونو قانون پلی کوم. ساده پایل: زه د هرې لوړې ژورې اغیز د هغې تر پیښېدو وروسته تر 24 ساعتونو پورې محدودوم. که یوې لویې بریا ته رسېدلی وم، زه او زما ډله یو بل ته مبارکي وایو، خوښي کوو او جشن نیسو. دا هر څه په یوه ورځ کې سر ته رسیږي. بیرته خپل کار پیلوو، ځکه موږ پوهیږو چې د تیرې ورځې بریا د سبا ورځې بریا نه تضمینوي، خو د نن تضمینوي. که تر بریا وروسته له جشنه وتل راته ستونزمن وي، پر حقیقت ولاړ کارونه کوم. د بیلګې په ډول د جیم کالینز کتاب اوږدمهاله جوړښت راخلم او د هغو شرکتونو کیسې لولم چې ډیر ځواکمن کار یې پیل کړی وو، خو وروسته یې ماتې خوړلې وه. د هغو ستونزو لیست جوړوم چې که مثبت بدلون او پرمختګ ونه کړم ورسره مخ کیږم، یا خپلو شته ستونزو ته کتنه کوم. په همدې ډول که یوه لویه ماتې وخورم، ځان ته اجازه ورکوم چې د 24 ساعتونو لپاره بد احساس وکړم، د غم ترانې وایم، تور کالی اغوندم او پښیماني څرګندوم. د 24 ساعتونو په پای ته رسېدو سره بیرته داسې کارونه کوم چې ما عاطفي ثبات بوزي. یو میدان لوبه کوم او له خپلو مثبتو ملګرو سره وخت تیروم. هغه درسونه چې له ماتې مې زده کړي له نورو ملګرو سره شریکوم. د ژوند پر ښو شیانو مې تمرکز کوم او یا له چا سره مرسته کوم. له لوړو ژورو سره د مقابلې لپاره عمل اصلي کلي ده. لاس په کار کېدل له ما سره مرسته کوي چې بیرته لومړي حالت ته راوګرځم او د خپلو عاطفو واک په لاس کې واخلم.
په دې ډول زه له عاطفي اړخه ځواکمن پاتې کیږم. وم له عاطفي اړخه ځواکمن کسان ستونزې درکوي، قدر یې کوي او په مرسته یې مخ پر وړاندې ځي. ډیری خلک د بدلون په مقابل کې درېږي، د زر تر زره پایلې په هیله دي او غواړي چې له ستونزو پرته ژوند ولري. خو دغه غوښتنې سړی له عاطفي اړخه کمزوری کوي. ولې؟ ځکه ژوند له ستونزو سره مل دی. له عاطفي اړخه ځواکمن خلک د کړاوونو په تمه وي او دا زده کوي چې له ستونزو د راوتلي پرمختګ په قدر پوه شي. لکه څنګه چې د داخلي لارښوونې ټولنې بنسټګر او رئیس داسکال چې لالی لیکي، دا د انسان فطرت دی چې د بدلون په مخ کې درېږي. په ځانګړې توګه که دا بدلون د ستونزو او کړاوونو په بڼه راڅرګند شي، خو بدلون انکار نه منونکی دی او د جوړښت منل په بدلون کې زموږ له پایښت سره مرسته کوي. همدارنګه د زده کړې پرمختګ او هوساینې سبب کیږي. د جوړښت منل له ستونزو او اندېښنو سره د جوړجاړي وړتیا ده. دا ځانګړتیا زما له نظره پر ځان له باور لرلو او په ورته وخت کې له ځان څخه پر لویو شیانو له باور څخه پیدا کیږي. دا ځانګړتیا له انسانانو سره یو ځای نه پیدا کیږي، بلکې د سلوک، اندونو او کارونو سره مل ځانګړنه ده چې زده کولی شو او وده ورکولی شو. له عاطفي اړخه ځواکمن خلک د زر تر زره پایلې په تمه نه دي. دوی چې کله ژوند ته ګوري، پوهیږي چې اوږد سفر پر مخ لري. کله چې له ستونزو سره مخ کیږي، په ډیرې انرژۍ او زغم مخته ځي. دوی پوهیږي چې د لویو بریالیتوبونو لپاره وخت اړتیا لري. دوی نوي شیان ازموي او ماتې خوري. دوی له خنډونو سره مخ کیږي، په ورته وخت کې محافظه کاری کوي. همدارنګه دا کسان کار کوي او پرمخ ځي. هغوی پر سمو او چټکو هوډونو د اړتیا وړ تمرکز کوي. هغوی پوهیږي چې یوه شپه خپل لوری بدل کړي، خو په یوه شپه کې موخې ته نه رسیږي. لیدی لوی انزور ته وی او لکار لاس نه اخلي. هغوی د جوړخ منل د کتاب د لیکوال آریک کریتنز پر پله روان دي چې لیکي: تاسو ښایي ماتې وخورئ، په ځانګړې توګه د لارې په سر کې. ښایي تاسو ماتې وخورئ او دا ماتې یوه اړتیا ده. له جوړښت منلو پرته لومړی ماتې به ستاسو وروستۍ ماتې وي، ځکه دا به مو وروستۍ هڅه وي. هغه خلک چې په خپل کار کې بې ضرره دي، دا یې زده کړي چې له خپلو ماتو سره ژوند وکړي. بشپړ خلک تر متوسطو خلکو ډېرې ماتې خوري، ځکه ډېر پیل کوي، ډېره هڅه کوي، ډېره حمله کوي او د مخته کېدو لپاره ډېرې غلطۍ مني. گریتنز پر دې باور دی چې د انسان په حیث ځینې کارونه په ښه توګه سرته ورسوو چې ژوند وکړی شو. اکسیجن اخیستل، خوب کول، خوراک او څښاک او مینه کول. خود هغو په څنګ کې باور لري چې موږ مبارزه کوو. موږ باید د مهارتونو د ترلاسه کولو لپاره له ستونزو او کړاوونو سره مخ شو او د غوره اوسېدو لپاره باید هغو ته د حل لاره ومومو. موږ دا کار هغه وخت کولی شو چې پر خپلو عاطفو کنټرول ولرو او د ستونزو په قدر پوه شو. له عاطفي اړخه پر ځواکمن انسان بدلیدل په دې معنی دي چې هره ورځ یو نوی پیل کولی او د پاکو عاطفو پر اساس عمل کولی شئ. موږ نشو کولی د تیرو احساساتو پانډه له ځانه سره وګرځوو او په ورته وخت کې جوړښت منونکي شو. په دې وروستیو کې د نوي پیل ارزښت چې سټیو جابز لیکلی و راپه یاد شو. هغه مخکې ویلي و چې موږ باید زده کړو چې د خپلو لاسته راوړنو تخته پاکه کړو او ځان ته اجازه ورکړو چې نوي کارونه پرې ولیکو. په دغه میاشت کې زه او مارګریټ د کور د وسایلو په ټولولو بوختو چې د تګ چمتووالی ونیسو. دې نصیحت ته مو اړتیا درلوده چې ټول شیان له سره وګورو چې کوم شی د لرې کولو دي. یوه میاشت وخت یې ونیو چې د الماری ټولې پخوانۍ دوسیې وپلټم. په دغه الماری کې مې له 45 کلو راهیسې دا شیان ایښي وو چې په راتلونکي کې یوه ورځ د وینا یا لیکلو لپاره کار ترې واخلم. د دې په لټه کې وم چې کوم شیان وساتم او کوم شیان لرې کړم. پام یې شو چې دا دوسیې زما لپاره د امنیتي پوښ حیثیت لري. تر هغه وخته مې چې دوسیې درلودې، پوهېدم چې د ویلو لپاره څه لرم. خو په دې وروستیو کې مې هوډ کړی چې د خپل ژوند د تجربو په اړه د بیا لیکلو او خبرو کولو او پر خپل ځان تر ژور غور وروسته خپل اندونه او فکرونه راوباسم، بې له دې چې هغو دوسیو ته لاس وکړم. په همدې خاطر مې هوډ وکړ او زما لپاره د یو عاطفي هوډ و.
هغه ډک الماری دوسیه زما د 15 کلو اندونو او فکرونو هدف منه راټولونه وه. کله به مې چې هرې دوسیې ته کتل را یادېدل چې د څه لپاره مې ساتلې وه، څومره مې خوښېده او څومره مې د نورو د مرستې لپاره له هغې کار اخیستی و. خو څومره مې چې د هغې له ساتلو سره مینه وه، د لا پرمختګ لپاره هم لیواله وم. په پای کې مې لاس دوسیې پرېښودې، نورې ټولې مې لرې واچولې. نور به هغو دوسیو ته د مرستې لپاره ورونه ګورم. اوس مې له پاکه خدای غواړم چې نور مې هم جوړ کړي. زه د هغې له جوړک سره مینه لرم. اوس راته معلومیږي چې له امن څخه خطر ته او له معلوم څخه نامعلوم ته تک ایمان، زړورتیا او عاطفي وړتیا ته اړتیا لري. فکری وړتیا ستاسو د ګټور فکر ځواک. زما پلار د اوهایو په جورج ټاون کې د سخت اقتصادي رکود په حال کې لوی شوی دی. هغه چې یو زیارکښ کسبکار و، تل یې کار پیدا کوو. کله چې نوی ځوان و، د دریو شتمنو کورنیو د چارو د سنبالک لپاره په کار وګمارل شو. په هغه وخت کې چې دوی ته یې کار کاوه، یو داسې لوی څه پیدا کړل چې ژوند ته یې بدلون ورکړ. د هغو دریو کورنیو غړو زما د پلار کورنۍ او هغو ټولو کورنیو ته چې دوی پیژندې په توپیر کتل. په زړه پورې خو دا ده چې د هغو دریو واړو کورنیو فکر یو بل ته ډیر ورته و. پلار مې چې لا په لیسه کې و، دې پایلې ته ورسېد چې بریالي کسان د نابریالیو کسانو متفاوت فکر کوي. دغه فکر زما پلار دې ته وهڅاوه چې د بریالیو کسانو په ژوند څېړنه وکړي او داسې کتابونه ولولي چې هغه ته د مثبت فکر په ورکولو کې مرسته وکړي او د ګټور فکر د وړتیا د ډیرښ لپاره هڅه وکړي. د هغه درسونه زما ورور لری، زما خور تریشت او ما ته راوښودل او چیلنج یې راکړ چې ښه متفکرین واوسو. د پلار په هڅونه او د ښه فکر په اړه زما مطالعې زه هم د ښه فکر په اړه هم هغې ډلې ته ورسولم. زه پر دې باوري یم چې له ښه فکره پرته بریالیتوب ته رسېدل به سخت وي، ښایي ناممکن نه وي. په همدې سبب مې په دې اړه ډېر مطالب لیکلي. ښه فکر یو بنسټیز حرکت دی. په حقیقت کې مې فکر د بدلون لپاره کتاب د فکر په برخه کې او له تاسو سره د دغو افکارو د شریکولو لپاره لیکلی. دغه فکرونه به له تاسو سره مرسته وکړي چې وپوهیږئ ولې د ښه فکر پر ارزښت باوري یم. لومړی، هر څه په یو فکر پیلیږي. ژوند هغه څه دی چې انسان ټوله ورځ د هغه په اړه فکر کوي. دویم، هغه څه چې فکر یې کوو دا ټاکي چې څوک یو. دا چې څوک یو او څه کارونه کوو هغه یې ټاکي. تل مې دا فکر کړی چې د انسانانو کارونه د هغوی د فکر تر ټولو ښه څرګندوی دي. دریم، زموږ فکر زموږ برخلیک ټاکي. زموږ برخلیک بیا زموږ میراث ټاکي. نن تاسو په هغه ځای کې چې خپلو فکرونو راوړی یې، سبا به تاسو په هغه ځای کې وئ چې ستاسو فکر مو وړي. څلورم، هغه کسان چې یو ځای ته رسیږي له نورو بل ډول فکر کوي. هیڅ شی لاسته راوړنې دومره نه محدودوي لکه کوچنی فکر او هیڅ شی امکانات دومره نه پراخوي لکه لوی فکر. د فکر لاره بدلولی شو. ټول واقعي شیان نجیب، عادل، حلال، مینناک، ښه شیان دي. هر ښېګڼه چې شته او هر د ستایلو څه چې شته په اړه یې فکر وکړئ. څرنګه خپله فکري وړتیا ډیره کړو؟ زه هم د نورو با انرژي خلکو او ډیری رهبرانو په شان فطرتا د عمل پر لور میلان لرم او موخې ته د رسېدو د بریا لپاره عمل اړین دی. خو عمل ته لیوالتیا هم خپل محدودیت لري. ډیر پخوا مې دا موندلی، که غواړم چې په ټوله کې مې د بریا وړتیا ډیره کړم، لومړی باید د فکر کولو وړتیا ډیره کړم. زه تاسو ته هغه لاره ښیم چې زه هره ورځ د نظرونو د پراختیا او فکر د ښه والي لپاره پرې ځم. که پر دغه لاره تلل زده کړئ، ستاسو فکر به د بشپړتیا پر لور ولاړ شي. کله چې ستاسو فکر د ښه والي پر لور ولاړ شي، هغه ښه نظرونه چې تاسو یې لرئ ډیریږي او کله چې دغه نظریې په کار واچوئ، ژوند به مو ښه شي. ښه ژوندونه د ښو نظریو پر بنسټ د سمو ګامونو له پورته کولو څخه لاسته راځي. لومړی پر نظریو فکر وکړئ او خپل فکر ته ارزښت ورکړئ. ډیری خلک د ښه فکر کولو پر ارزښت نه پوهیږي. دوی فکرونه لري خو دا فکرونه پرېږدي چې ولاړ شي او هیڅ کار نه پرې لري. په هر حال،
که د خپلو خو فکرونو په قدر پوه شئ، ټول فکرونه مو ارزښتمن کیږي. دا ستاسو د فکری وړتیا د لوړوالي لپاره د پایلې یو ټکی دی. خو زه چې د ښه فکر پر ارزښت پوهیږم، تل له ځانه داسې پوښتنې کوم چې د نظریو په موندلو او پراختیا کې راسره مرسته وکړي. له هغې جملې چیرته یوه نظریه پیدا کولی شم؟ د یو ښه متفکر کیدل په دې معنی دي چې د سمو ذهنونو ټولګه ولرئ. دوه کسان کولی شي ورته شیان وګوري، هغه چې ورته تجربې ولري، ورته خبرې اترې وکړي، خو له هغوی یو له لویو فکرونو او اندونو سره ځي او بل پرته له یوې نوې مفکورې. د فکري وړتیا د ډیرولو لپاره باید د نظریو په لټه کې واوسئ. زه د ځان په اړه داسې فکر کوم، زه تل د نظریو په لټه کې یم او هڅه کوم چې د کان په څیر یې راوباسم. زما لپاره د دوو پیښو پیښیدل لویه ورځ جوړوي. یو دا چې کوم کس ته ارزښت ورکړم، او دویم چې کله یوه ښه نظریه پیدا کړم. څنګه له هغه نه کار اخیستی شم؟ ډیر خلک ښې نظریې پیدا کوي او درکوي چې ښې نظریې دي، خو له دغو نظریو سره هیڅ کار نه لري او نه یې پالي. دا د شرم خبره ده، ځکه نظریې عضلو ته ورته دي. که کار ترې وانخلئ له منځه ځي. په یاد مې دي چې په سانټګو کې د یو مذهبي مرکز مشر وم، او چارلز بیلر زما ښوونکی و چې خپله هم په ډنور کلورډا کې د یو مذهبي مرکز مشر و. چارلز یو ځل ما ته د لومړي اغیز د ارزښت په اړه خبرې وکړې. ویې ویل ما دغه مذهبي مرکز د لومړي ښه اغیز لپاره جوړ کړ. ما فکر کاوه چې څومره ښه نظریه ده، څنګه له هغې نه کار اخیستی شم. دغه فکر زه مجبوره کړم چې فکر وکړم چې څنګه زما د مذهبي مرکز اغیز په خپل مذهبي مرکز کې نه محسوسیږي، بلکې د موټرو په تمځای کې احساسیږي. په همدې سبب مې هوډ وکړ چې د مرکز له غوره کارکوونکو څخه د موټرو په تمځای کې کار واخلم. ما دوی په داسې نظریې سنبال کړل، تاسو د هغه چا لپاره لومړی اغیز یې چې مرکز ته راځي. کله چې یوه ښه نظریه ومومئ، له ځانه سره پر دې فکر وکړئ چې څنګه له هغې کار اخیستی شئ. څنګه نظریې ته پراختیا ورکولی شم؟ هیڅ نظریه له پایله په کافي اندازه ښه نه وي. هره نظریه لا ښه کیدی شي او داسې په کار اچول کیدی شي چې تر وروستي حده کار ترې واخیستل شي. بیرته هغې تجربې ته ورګرځم چې ما د چارلز له نصیحت څخه اخیستې وه. موږ له لومړي اغیز نه په ګټې اخیستنې سره د مذهبي مرکز ډیر شیان وروستي حد ته ورسول. ټولو موټر چلوونکو ته مو بیا ځلې زده کړې ورکړې چې زیات اغیز ولري. موږ خپلو تعمیرونو او دې ته وکتل چې پر خلکو یې څومره اغیز کړی و. د ماشومانو د څانګې کارکوونکي مو بیا وروسل. د ادارې په ټولو برخو کې د خلکو د مرستې لپاره، د ځان د لا پېژندنې مثبتو تجربو شریکولو لپاره مو نظریات وروستۍ کچې کار اخیستلو ته ورسوله. هر ځل چې کومه داسې نظریه لري چې چاته ارزښت ورکولی شئ، باید هغه ولیکئ. د هغې په اړه د ډیر فکر لپاره پلان جوړ کړئ. له ځانه وپوښتئ، په کومو ځایونو کې دغه نظریه تر وروستۍ کچې کارولی شم؟ که مو دا نظریه په خپله اداره کې کاریږي، هلته یې وکاروئ. همدارنګه فکر وکړئ چې دغه نظریه به تاسو ته د ژوند په اوږدو کې په کار شي. آیا دا به له تاسو سره په یوه یا څو ځواکمنو ټکو کې مرسته وکړي، او آیا دا به ستاسو د لا ښه والي او پرمختګ په لاره کې اغیزمنه تمامه شي؟ کله مو چې له دې نظریو څخه یوه پیدا کړه، هغې ته پاملرنه وکړئ او دویم پړاو ته ولاړ شئ. دویم، افکار مو ولیکئ او د فکر لاره مو روښانه کړئ. د پوهنتون استاد او امریکایي سناتور اس آی هایاکوا باور درلود چې د لیکلو زده کړه د فکر زده کړه ده. یو شی تر هغه وخته نه درته روښانه کیږي چې وی نه لیکئ. زه فکر کوم دا له حقیقته ډکه خبره ده. لیکل تاسو فکر ته هڅوي، د فکر پراختیا ته مو اړ کوي، او افکار ته مو عملي بڼه ورکوي. خو دا کار اسانه نه دی. ناول لیکونکی او د نوبل جایزې ګټونکی ارنیست همینګوی د دغې جملې په ویلو مشهور دی: لومړی د هر شي چټل نویس ډیر بد وي، خو ښایي د دې لپاره چې یو ښه ترتیب شوی لیک ولرئ، مجبور یې هغه څو ځلې ولیکئ. د لیکلو په پیل کې دې جملې زما په اړه هم ښه صدق کاوه. کله مې چې لومړی کتاب پر دغو شیانو فکر وکړئ لیکه، د یوې سمې پاڼې د لیکلو لپاره مې لس پاڼې چټلولې.
پر ما باور ولری کاغذ ته مو د نظریو راوړل د دې هڅې ارزښت لري. دریم، د افکارو د ساتنې لپاره مو ځای پیدا کړئ او فکر مو په خپل واک کې وساتئ. آیا پوهیږئ چې د خلکو د وخت د ضایع کېدو لوی لامل څه دی؟ د ورکو شوو شیانو پلټل. په همدې سبب باید د خپلو نظریو د ساتنې لپاره نظم ولرئ، او په همدې سبب چې زه کله یو ښه فکر لرم اصلي موخه مې دا وي چې ورک یې نه کړم. لکه څنګه مې چې په مخکیني څپرکي کې وویل، په ټول کاري ژوند کې ښه منظموونکی پاتې شوی یم. ما به تل په خپل لاسي بایک یو کتاب او یوه کتابچه ساتل. کتاب مې لوست او په کتابچه کې به مې خپل فکر او نظر لیکه. نن هم کتاب را سره ګرځوم، خو د کتابچې پر ځای له ځیرک ټلیفون نه کار اخلم. غواړم تاسو وهڅوم چې د خپلو فکرونو لپاره یو ځای پیدا کړئ. له دې مې موخه څه ده؟ تاسو باید پر ځان شرط کیږدئ چې په ځانګړو ځایونو کې فکر وکړئ. ما د ژوند په لومړیو کلو کې د فکر لپاره یو سمڅه درلوده. وروسته چې لوی شوم یو پراخ او آرام ځای مې غوښت. په همدې سبب مې په خپل دفتر کې یوه چوکۍ فکر کولو ته ځانګړې کړه چې زما د فکر کولو نقطه وه. دا مهمه نه ده چې کوم ځای ټاکئ، خو ځان ته ځای ولرئ. هلته وخت تیر کړئ چې ښه فکرونه ځان ته څرګند کړئ. دې خبرې ما ته یوه کیسه را یاده کړه چې یو وخت مې د دلکو د بنسټګر چارلز کټرینګ په اړه اورېدلې وه. هغه له خپل ملګري سره په $100 شرط تړلی و چې خپل ملګری یې د یوې مرغۍ پیرېدلو ته وهڅوي. ملګري ته یې دا نظر په زړه پورې ښکاره شو او شرط یې ومانه. په هغه کریسمس کې کټرینګ خپل ملګري ته یو ډیر ښکلی او ګران بیه قفس واخیست او هغه یې د ملګري کره یووړ. کټرینګ قفس د خپل ملګري د کور د دروازې په مخ کې کېښود چې د هغه ټولو ملګرو لیدلی شوی. ملګری د کټرینګ په موخه پوه شو او هیڅ اراده یې نه لرله چې هغه قفس ته مرغه واخلي. په هر حال، هر میلمه به چې د هغه سړي کور ته راته د قفس ستاینه به یې کوله. د هغه ښکلا به یې بیانوله او له هغه به یې پوښتل چې مرغه یې کوم دی. په پایله کې د کټرینګ ملګری له دغې پوښتنې ستړی شو او یو مرغه یې واخیست. د دې کیسې اخلاقي پایله څه ده؟ کله چې د وشي لپاره یو ځانګړی ځای ولرئ، هغه که هر څه وي، دا حس به له تاسو سره وي چې باید هغه ډک شي، او په پایله کې به یو کار وکړئ چې هغه ډک کړئ. دا ستاسو له افکارو سره هم صدق کوي. درنو دوستانو، نننۍ خپرونه مو په همدې ځای پای ته ورسېده. تر یو بلې چې بیا به مو خدمت ته راګرځم، اجازه اخلم. پاک څښتن ته مو سپارم. پاتې وخت مو نیکمرغه.